جلال آباد کې د افغان حکومت په ولکه کې د تسلیم شوو داعش وسلوالو میرمن او ماشومان د ډیبرند د فرضي کرخي د دواړو خواوو د میشتو قومي مشرانو د جوړې شوې جرګې د پریکړې په ترڅ کې خپلو خپلوانو ته سپارل کیږي. دا زمونږ ورونه دي، مسلمانان دي، افغانان دي، او د دې په خاطر باندې چې دوی معصوم دي، کوم جرم نه لري، د ولسونو غوښتنه دا و، د مشرانو غوښتنه دا و، د جناب والي صاحب نه او د جناب رئیس صاحب جمهور نه چې دوی به د شریعت له مخې، د پښتونولۍ له مخې او د هغه دود او دستور له مخې چې زمونږ او ستاسو په دې قوم او ولس کې زرګونه کاله تاریخ لري، د هماغې له مخې به یې خپلو ولسونو ته تسلیمو. یو خبره چې نه مونږ اخواته عزیزان چې راغلي څه دغه ورته لرو چې تاسو په دې کې مونږ سره یا بد کړي، دا یوه طبقه خلکو چې نه اخواته څوک پرېښوده او نه دې خواته، او انشاءالله چې راغله جزه حکومت یا د پریکړه د قومي مشرانو په غوښتنه کړي. کوزنی پښتانه له دې پریکړې خوښ دي او وایي چې د امو تر اټکه یو ملت اوسیږي چې هیڅ کله سره نه بیلیږي. د دوی په خبره د پاکستان څارګر ادارې او پوځ تل د ډیورند د فرضي کرښې دواړو خواوو ته د پښتنو د ځپلو لپاره دسیسې جوړې کړې دي. دلته د پاکستان ظالم او وحشي پوځ ISI دا راغلي دي، ودې موږ کورونه، موږ جایدادونه، موږ میراثونه، دا یې ټول تباه کړم. دغسې دلته په دا وطن کې دغه فعالیت شروع کړی دی. راشو عزیزانو چې په شریکه دغو غمیزو، دغو ناوړه کارونو، دغو ناوړه خلکو دفاع وکړو. داسې یې داسې یې زموږ ولسونه، زموږ قومونه، زموږ کورونه یې تباه کړي دي. لس چنده زر چنده تاوان دي موږ ته رسولی دی. زموږ معیشت، زموږ زندګي، زموږ تجارت، زموږ کاروبار، زموږ زراعت، زموږ ځنګلات، هر څه یې تباه کړي دي. په دا کې راغلي وو چې دلته د ښځې او ماشومان په افغانستان کې ماشومان چې غندي تسلیم شوي دي، نو دا چې خپلو خلکو ته ولا شي موږ په باندې ډېر خوشحال یو. د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل وایي د دغې جرګې د پریکړې وروسته به د یو لړ لازمې څېړنې وروسته د تسلیم شوو داعش جنګیالیو 50 میرمنې او 80 ماشومان چې د ډیورند د فرضي کرښې د هغې خوا د قبایلي سیمو اوسیدونکي دي خپلو خپلوانو ته وسپاري. اوس د جرګې د لارې دې و تقاضا په دې لنډ وخت کې چې کوم یو کړې ده، تقریبا 50 ښځې او د 80 ماشومانو کړې ده چې د دې هغه ورثه به یعنی ثابتېږي چې دا یې خپلوان دي، دا یې شرعي محرم ده، او ښځې هم دا ومني چې و موږ دا کسان پیژنو. نو په هغه صورت کې به دغه جرګې ته او د دې هغه محرم ته به دا سپارل کیږي. په همدې حال کې د یادې جرګې د دواړو خواوو قومي مشرانو له لورې جوړ شوی پریکړلیک هم د جرګې ګډونوالو ته ولوستل شو. خپلو ورورۍ پر بنا راغلي ستاسو حضور ته موږ قبایلي مشران تاسو او د حکومت څخه مننه کوو او ډاډګرنه ورکوو. دغه ښځې او ماشومان مو په ښه شان ساتنه او حفاظت کړی دی. موږ بې په خپلو ورسیو ته په ښه شان وسپارو. موږ د غلو او جنگ سالارانو مرسته او ملاتړ نه کوو. دا زموږ د دواړو خواوو دشمن دی او د هغوی په مخنیوي کې به هلې ځلې کوو. وروسته د ننګرهار قومي مشرانو علمای کرامو موافقه وکړه چې موږ به دا ښځې او ماشومان به په دې جګې کې په تصمیم خپلو وارثانو او شرعي محارمو ته سپارو. د سیمه ییزو چارواکو د معلوماتو له مخې په ننګرهار ولایت کې په دې وروستیو کې د میرمنو او ماشومانو په ګډون کابو 1500 داعش وسلوال افغان امنیتي ځواکونو ته تسلیم شوي چې له دې وړاندې د 130 په تعداد کې ښځې او ماشومان په کور دننه چې د بیلابیلو ولایتونو او سیمو اوسیدونکي ول خپلو کورنیو ته سپارل شوي دي. سباون ساحل، شرق رادیو تلویزیون، جلال آباد.